پاکستان په تاریخ کې او د سوات په تاریخ کې چا دا نه ده کړی چې یاره سپاران یې راغول کړي دي او هغه حکومت په خپلو پیسو عمرې نه لیږلي چا هم نه ده کړی. فضل حکیم د غریبانو یار دی، د فقیرانو ملنګانو یار دی. فضل حکیم د غریبانو یار دی، د فقیرانو ملنګانو یار دی. دا ټول ځوانان به قابلان جوړو، موږ به یو نوی پاکستان جوړو. د فخر خبره ده چې نن موږ د چا دپاره راغونډ شوو او د څه کار دپاره راغونډ شوو. دا د یو نیک کار دپاره راغونډ شوو او خصوصا د ټولو نه کمزوري طبقې ته راغونډ شوو، نو زما لپاره د فخر خبره ده. نو زه ستاسو افسرانو ته هم وایم چې د دې لاندې طبقې والا سره ډېر ښه سلوک کوئ. دومره ډېر په مینه محبت کار آلی، د دوی ډېر سخت کار دی، د دوی په ډېر تکلیف کې کار دی. که باران اوریږي دوی دالو ته خوشی، که باران اوریږي دوی لګیا په پیپ کې لګیا یا پیپ ټیک کوي، که سره غرمه یې دوی لګیا په نالو کې لګیا. نو زه ستاسو محنت اپریشیټ کوم او تاسو سلام پیش کوم. زه چونکې دا اختیار ډېر په غټ لیول دی، ناجیب صاحب، سی او صاحب، اختر خان دوی تنخواګانو خبره وکړه 5000 روپۍ ان شاء الله تعالی. زه 5000 روپۍ تاسو ته کوم، خزر 2500 روپۍ اعلان کوم بار میچ کې ان شاء الله تاسو ته نن نصیب وای او دا نه ان شاء الله تعالی اور میچ کې او دا کوشش کوم چې دا بل سټیپ ان شاء الله بل پروګرام کو پاره کې بدل اعلان کوم ان شاء الله تعالی. کوم جم دی او تاسو جم دی ان شاء الله دا مو کال په کال کو دا شهر غټول کنټینیو ان شاء الله تعالی دا برخه جوړ تر مونږه عمرې نه لوي. د پاکستان په تاریخ کې او د سوات په تاریخ کې چا دا نه ده کړی چې یاره سپاران یې راغول کړي دي او هغه حکومت په خپلو پیسو عمرې نه لیږلي چا هم نه ده کړی. څوک به تلل؟ غټ غټ خلک به تلل، آبه کېدل خو غټ لیول خلک به تلل. موږ د څه نه شروع کړه؟ د لاندې نه شروع کړه. ان شاء الله دا ستاسو حکومت دی، دا د غریبانانو حکومت دی، دا د سپارانو حکومت دی. ان شاء الله تعالی دا به راځي مو او که څوک خاندي که څوک خوشحالېږي دا غریبانان به ان شاء الله مزي به پکې دو دا زمونږ د الله سبحانه دو په سر باندې ان شاء الله پاره قات پاره پروتي دا یاد ساتي. تاسو په دې ماشرکه اخته تاسو را زه واده کومه ان شاء الله دومره زره ظلم ما په تاسو باندې څوک نشي کولای. کار به ایمانداري کوي دومره زره خو دا را سره یو واده کوي چې کار به ایمانداري کوي. دا غي وجه دا کزه په امتحان کې هم کلا تاسو لازم په امتحان کې زه اوسه ګوره تاسو په امتحان کې تاسو نه ومن الله پاک خپل سیټ مطابق تاسو کوي ته تله تاسو سمره خپل سیټ مطابق کار وکړو. نو دغه شان په ایمانداري کار کو چې کله تاسو کار په ایمانداري کوي تاسو به سټیپ بای سټیپ جوړېږي.